الله الرحمن الرحیم. نحنو خلقناکم منگا پیدا کړی تاسو، فلولا تصدقون ولی تصدیق نکوي تاسو. افرایتم ما تمنون آیا ویني تاسو هغه چې غورځوي تاسو رحمونو د زنانو کې. انتم تخلقونه آیا تاسو پیدا کوي دی لرا، ام نحن الخالقون یا مونږ یو پیدا کون کی. نحنو قدرنا مونږه اندازه کړی دی بینکم الموت په منځ تاسو کې مرګ، وما نحنو بمسبوقین او نیو مونږه کمزوري کړی شوي. علان نبدلا دا چې بدل بکو امثالکم ستاسو غندې، بدل کی براولو امثالکم ستاسو غندې. وننشئکم او پیدا بکو تاسو لا فیما پاغس کې لا تعلمون چې تاسو پې نه پوهیږئ. ولقد علمتم النشأة الاولى او تاکید سره پیژندلې تاسو پیدایش لومبنې. فلولا تذکرون نو ولی پند ناخلی داغینا، ولی نیادوی تاسو اغا پیدایش. افرایتم ما تحرثون آیا ویني تاسو اغا چې کرئی تاسو اغی لرا. انتم تزرعونه آیا تاسو زرعونوی اغی لرا، ام نحنو الزارعون یا مونږ یو زرغونون کی. لو نشاء لجعلناه حطاما کچرته وغواړو مونږه نو خامخا اوبه ګرځو دی لرا ریزه ریزه. فظلتم تفکهون نو شی به تاسو غمجنه. انا لمغرمون یقینا مونږه تاوانی کړی شو. وای به تاسو انا لمغرمون چې یقینا مونږه تاوانی کړی شو. بل نحنو محرومون بلکې یو مونږه محرومه کړی شوي د دینه.